په کوټه کې د 100 څخه زیات د پښتنو او شورمانو ته پولیسو راغلي دي چې د هغه څه په ډیر زیات تعداد باندې د پښتنو موټران ایستلي دي او اوس هم پر هغه شورمانو باندې چاپې شروع دي. په زیات تعداد د پښتنو موټران وتلي دي. هر ځای چې د پښتنو د کار روزګار ذریعه وي هغه به هلته بندېږي. او د بلې خوا په چمن کې د انتظامیې لخوا دا بیان چلېدلی دی چې تاسو به ټولې ګاډیانې رجسټر کوئ او بیا به تاسو په چمن کې چلوئ. د معلوماتو دپاره زموږ سنګري نیوز ورسره فالو کړئ او ویډیو تر اخره پای راسره وګورئ. د هغه ټریس که وینیسه که موږ یو سړی درغو بیا راسي ته له موږ سره هر څه چې کوې ته حق وې جانبې دا نه ته نسې راتلی موټران له خپله مخه بیا یې د باندې ولاړې موټران نیسي بیا یې پر څه شی بیا ستا له سړي سره مسله ده له موږ سره د څه مسله ده. زموږ د کروڑا روپۍ کاروبار دی د اربا روپۍ کمرشل مارکیټ دی ته راځي 8 ګاډي پولیس راځي 302 کیس والا دی یو پولیس والا سره مماری کړي د ورسه وینسه کور ایډرس تا د کور ایډرس یې ستا نوم یې ور معلوم دی ټلیفون نمبر یې ورسره ستا ته راځې ګرده شورمان د نن ګرده ورځ ډسټرب کړي دي دا د ګردو د بالا د کمشنر صاحب د آی جي صاحب زموږ دا درخواست دی چې وروره د خپل کور کمانډر سره زموږ دا درخواست دی که زموږ په مارکیټ کې دا د نوکه قدر ملامتیا وه زه به یې درړم د هلته مګر له خپله مخه راځئ وروره موږ ته مه تنګوئ موږ کاروباریان خلک دي تجارتان خلک موږ سره زیاتوب کېږي لهذا د دا خلکو مخنیوی وکاسته بله ورځ زموږ مارکیټ له موږ له بغیر اجازې نه راځي که زموږ د مارکیټ سړی دی موږ یې درولو. وسلام.